बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो मासिलिनो ग्रानो कतुन को उम्मीद लरम चता स्टूल पर रोग जोड़े और नंद यो नवे वीडियो लेक्चर सरा स्तासु पर खिदमत के हाजिर यम और पदे कोविड 19 के दा वीडियो लेक्चर स्तासु द पार डेर ज्यादा मुहिम पदे लिहाज सरा दे चे डेर पोंतुन न दा सीधी डेर यूनिवर्सिटीज दा सीधी चे हगोई खपले इज द कड़े लारे चारे ची दी हगा टोल द जूम द लारे ना शुरू करी दी او زوم یو داسې سافټویر دی چې په دې کې تقریبا سلو پورې محصلین اپ یو ټایم باندې یو کلاس کې ایڈجسٹ کېدای شي یو کلاس اخیستی شي نو دا کلاس هم موږ خاص ستاسو د پاره ګرانو محصلینو ځکه ارینج کړی دی چې تاسو په افغانستان کې پاکستان ته راتلو کې تاسو ته تکلیف دی او کله هم چې تاسو ته پاکستان ته راتلو کې تکلیف وي او تاسو دلته کې فزیکی طور باندې کلاسز نشي اخیستی نو د زوم سافټویر په ذریعه باندې به تاسو موږ سره کلاسونه اخلی نو د دې ډیر زیات طریقې باره کې خلکو ته لږ داسې معلومات هم نشته دی نو زه غواړم چې تاسو د پاره په اسانو الفاظو دا ویډیو جوړ کړم او تاسو ته پته ولګیږي چې زوم سافټویر به مونږ څنګه انسټال کوو او زوم سافټویر باندې به څنګه مونږ لیکچرز اخلو نو ټولو نه اول به تاسو راشئ دلته کې پلی سٹور ته ٹھیک شو جی پلے سٹور کے تاسو په پلے سٹور باندې کلک کړئ په خپل موبایل کې پلے سٹور کې دلته کې په سرچ کې به تاسو ولیکئ زوم سافټویر ٹھیک شو جی زوم دا به سرچ کړئ نو ډایرکټ به زوم سافټویر سرچ شي په دې باندې تاسو انسټالیشن باندې کلک کړئ نو ډیر لږ وخت کې چې نیٹ تاسو سره فعال وي نو ډیر لږ وخت کې تاسو سره به دا ان شاء الله دغه شي انسټال شي او زیات نه زیات دا وګوري تاسو ته ښکاري چې صرف یو دیرش ایم بی دا لکه د دې سایز دی د دې سافټویر نو نور دونه مشکل پکې نشته دی بس تاسو سره چې 4G نیٹ وی نو دا به در سره ان شاء الله ډیر زر چې دی ډاونلوډ شي او ډاونلوډ کېدو نه بعد به تاسو لکه د جی میل یو آی ڈی پکار وي او هغه جی میل آی ڈی باندې به بیا تاسو په دې زوم سافټویر کې خپل اکاونټ جوړوئ تر دې پورې چې بیا تاسو لکه خپل کلاسونو لپاره بالکل ریډي او چمتو اوسئ ښه جی ګرانو کتونکو دا وګورئ دا اوس تقریبا ټول انسټال شو اوس په موږ سره دا سافټویر چې دی دا په خپل دغه باندې راشي که تاسو دلته نه اوپن کول غواړئ نو هم هم اوپن کولی شئ کنی نو تاسو دا پلی سٹور بند کئ او بیا راشی چې ستاسو اخره کې کوم سافټویر دی دا هلته کې انسټال شوی دی نو تاسو دلته کې دا کولاو کئ مونږ اوپن کو اوس ستاسو کې اکاونټ نوی جوړ نو اول به تاسو خپل اکاونټ جوړوئ دلته کې مثال جوائن میټینګ خو ډایرکټ که تاسو یو میټینګ جوائن کوئ نو صحیح ده کنی نو اول به تاسو ګوره اکاونټ جوړ کئ نو تاسو به په دې سائن اپ باندې کلک کئ سائن اپ باندې کلک کولو نه بعد به ستاسو دلته کې اکاونټ جوړیږي نو د اکاونټ جوړېدو لپاره تاسو خپل دلته کې ډیټا ورکئ مثال په تور باندې چې هر څه وي زه به جنوري ورکم جنوري داسې 21 او دلته کې به زه فرض کې 1995 ورکم ٹھیک شو جی دا ما سیټ کو دینا بعد زه خپل ای میل ورکوم فرض کا بی کے خان بی کے خان ڈبل این او ون بی کے خان 123 ایٹ دا ریٹ جی میل ڈاٹ کام ٹھیک شو جی دا براشی او دین بعد به بیا تاسو فرسٹ نیم ورکئ نو فرسٹ نیم بلال او دین بعد به بیا تاسو مثال لاسٹ نیم دینو لاسٹ نیم بزو ورکم خان نو دا به راشي ٹھیک شو جی سائن اپ اوس ما ای میل هم ورکو دین بعد دوی به ماته لکه ای میل کئ نو هغه ای میل کې به ماته د دوی د طرف نه ویریفیکیشن یو کوډ راشي نو زه به خپل دی جی میل اکاونټ ته لاړ شم بی کے خان 123 ایٹ دا ریٹ جی میل ڈاٹ کام نو تاسو به التنا دا ای میل کنفرم کئ ښه جی ګرانو کتونکو دا وګورئ تاسو ته بخکاری
اوس چې تاسو جیمیل ته لاړ شئ نو زمونږ په جیمیل باندې ایمیل راغو د زوم د طرف نه، دا به مونږ ویریفای کو. او ورګي نت لږ سلو دی جی، نو ٹائم باخلی. بس دل کې صرف تاسو دونو کوي چې په دې ایکټیویټ باندې کلک کوي، ایکټیویټ مای اکاؤنٹ یا ایکټیویټ اکاؤنٹ، نو چې په دې تاسو کلک کوي بس تاسو اکاؤنٹ به جوړ شي. اوس زوم سافټویر دی مثال، نو دلته کې که تاسو وایئ نو په دې براوزر باندې تاسو لاړ شئ، براوزر کې تاسو ډایرکټ لکه زوم سافټویر ته به ورشي، او زوم سافټویر نه به بیا ډایرکټ تاسو ایپ ته خپل راشي اټومیټیکلی. نو اول به دې کې لږ کولو شي، بیا به د هغې نه بعد تاسو هغه طرف ته لاړ شئ. خا بلال خان اوس دلته کې پاسورډ ورکول دي، نو زه پاسورډ ورکوم، بیا به هغې نه بعد تاسو داسې لکه خپل ځان له چې اکاؤنٹ جوړوئ نو تاسو هم داسې پاسورډ ورکوئ، نو ستاسو اکاؤنٹ به هم جوړ شي. جی تاسو ګوری ما دلته کې پاسورډ ورکو، او تاسو تخکاری چې دلته کې ما پاسورډ ورکو. اوس د پاسورډ ورکولو نه بعد به تاسو راشي کنټینیو باندې کلک کړئ، نو لږ سات پورې انتظار وکړئ. خجی دی کې سکپ دا مونږ لکه مطلب مونږ ته وایي چیرې یو اکاؤنٹ وغیرہ تاسو ایڈ کړئ، نو هغه مونږ نه کوو. او که دلته کې تاسو سیف کوي نو دلته به سیف شي، مطلب که تاسو غواړئ چې لکه ستاسو اکاؤنٹ دی هر وخت یې پاسورډ پکې سیف وي، بار بار تاسو نه ورکوئ، نو تاسو په دې سیف باندې کلک کوئ، او که نه نو بس تاسو دا نیور کوئ او گو ٹو مائی اکاؤنٹ، نو ډایرکٹ به تاسو گو ٹو مائی اکاؤنٹ ته لاړ شئ. اوس چې کله مونږ ټیچر ستاسو سره لکه یو دغه شیر کو کنه کلاس روم وغیرہ، نو هغه کلاس روم شیر کولو نه بعد به تاسو ډایرکټ لکه په هغې باندې راځي. دا خو زموږ سیټنگس دی، سیټنگس خو خیر پرېږدئ. نو اوس لکه مثال که تاسو چرته کې یو میټنگ جوائن کول غواړئ، نو تاسو ډایرکټ هغه لینک چې مونږ تاسو سره په واټس اپ کې شیر کوو، یا خو هغه لینک باندې کلک کوي، یا مثال دلته کې جوائن لیکلی شوی دی نو تاسو به په دې جوائن باندې کلک کوي. نو جوائن کولو نه بعد به ډایرکټ زمونږ یو پاسورډ وغیرہ تاسو سره یې بس هغې باندې به تاسو سره مونږ آن لائن شو. نو بہرحال دا خو خیر اوس جوائن کول دي، اوس خو آسانه ده، بس چې تاسو سره کوم لینک مونږ شیر کړی وي کنه بس هماغه لینک باندې ډایرکټ مونږ تاسو سره بیا لکه آن لائن راتلی شو. اوس دا به مونږ دلته کې کلوز کو جی، دا چې کلوز کوي نو تاسو راشئ زوم سافټویر طرف ته چې کوم مونږ په موبایل کې انسٹال کړی دی، او دلته کې بس سائن ان باندې کلک کوي. نو دلته کې ورکوئ تاسو خپل ایمیل چې کوم زمونږ وو جی، ایمیل ایٹ دا ریٹ جی میل ڈاٹ کام، ٹھیک شو جی. داو شو دینا بعد بتا سو دلته کې ورکوئ پاسورډ. خجی پاسورډ بدل ته ورکوئ. ګوره پاسورډ کې یو خبره مانه هیره شوه چې تاسو به اپر کیس ساتئ، لکه مطلب چې کوم پاسورډ تاسو ورکوئ، لکه اوس مثال بلال پاسورډ ورکوئ، نو بلال کې به تاسو بی چې دی نو دا کیپیټل ورکوئ. ها اوس مونږ دلته کې سائن ان کوو. نو ها انویلڈ ای میل اور پاسورڈ جی، یو منٹ. ہاں مونگ نے پہ ای میل کے لگی اسو سیزو نہ پاتی دی دل دکی با ڈبل این شی ون ٹو تھری داشو، او دل دکی با دوبارہ سائن ان مانے کلک کی تاسو، نو اس بس تاسو ایپ کی تاسو سائن ان شئی. ما سارا نیٹ لگ سلو دے خفا نشئی جی. ہاں جی ڈو یو وانٹ ٹو سائن ان ود فنگر پرنٹ، کہ تاسو فنگر پرنٹ سره سائن ان کېدل غواړئ نو اوکے کوي، کنه کېدل غواړئ نو کینسل کوي، ٹھیک شو جی. بس دلته کې اوس ډایرکټ کوم تاسو سره لنک شیئر کو، او پاغه لنک باندې به تاسو چې څنګه کلک کوي نو تاسو به ډایرکټ دلته کې خپل زوم ایپ ته راشي. نو زه امید لرم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي، او ان شاء الله نوې ویډیو لیکچر سره بیا تاسو خدمت کې حاضرې. خپل دعاګانو کې میا ساتئ جی، د الله پامان.